خوګو مینوالو، نن مې یو ډیره عجیبه او دردمنده واقعه ولیده. په یو لار باندې تیریدم، یو سپی غفل او دغې سپی دومره غفل چې لکه په دغې غفا کې جاړي او د چا ارمان کوي. زما د خپونه به ګیر چاپېره کېدو، کله به په لار اړتوېدو، کله به خویدو، د یخنۍ نه رپېدو. په دغې لار باندې روان وو او بره د ختو کوشش یې کوو. زه هم حیران شوم چې دی ولې دومره غاپي، ولې دومره جاړي، د چا ارمان کوي. بیا چې مې کتل، یو سپی چې د دې مور وه، هغې هم د خپل بچي ته د بڼې نه حیران حیران کتل. سپی کوشش کوو چې ښکته کوشم، او سپیم ډېر فریاد کوو چې زه په خپله مور پسې بره وخېږم. ډېرې غپل، ډېرې جړل، ارمان یې کوو. سپی هم حیرانه، بچی هم حیران. بچی په ما پسې را روانو چې ګینې ما بره وخېژوه. ما چې کله د دغې بچي بره د ختو کوشش کوو، نو سپی مې ولیده چې هغه هم حیرانه حیرانه خپل بچی ته ګوري. په دې حیرانتیا کې سپی چې هم مور وه که نه، کوشش وکړو چې هغه په خپله دې بچي له ښکته را کوزه شي. ما دغه واقعه په دغه کیمره کې را بنده کړه چې مور یې کله ښکته را کوزه شوه او بچي ورته وکتل، نو ډېر زیات خوشحاله شو، ډېر زیات خوشحاله شو. مور د په دنیا کې چې زړګی پې راټولېږي. خوګو مینوالو، دا سبق دی زموږ دپاره، ستاسو دپاره. راځئ چې خپل مور پلار ونازوو په مینه باندې، په محبت باندې. آیا مور پلار دپاره هم دا پیغام دی چې خپل بچي د خپلو سینو سره، د خپل زړه سره، د خپلې غېږې سره راونیسئ؟ او هغې الواد ته، هغې بچو ته هم دا پیغام دی چې څنګه مور پلار بغیر ستاسو نه په جدایۍ کې د ستونزو سره مخ وي. تاسو هم کوشش کوئ چې خپل مور پلار دغه تکلیفاتو ته، دغه ستونزو ته پرې مک دی. پل مور پلار له وخت ورکوئ، پل مور پلار د سیوري د لاندې تربیت اخلئ. خوګو مینوالو، راځئ چې یو شو د امن په نوم، د خوشحالۍ په نوم، د مور پلار د خوشحالو سره.